څنګه مخکې تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی وایو او خوشاله یو چې وخت مو راکو. ډېره مننه مخلص صاحب، او دغه خبرې د ډېر زیات خوشحاله یو چې زموږ د قام ځوانان راپاسي که هغه د روډ په حق لی که هغه د سکول په حق لی، په هغې باندې خبرې وکړو. نو موږ درته هم ډېر زیات خوشحاله یو. ښه د باد او بریالۍ راته اوسې. دا راته وایه خیاط خان چې موږ وګورو، نو کله د الیکشن روزي نو هر سړی راځي، خو چې کله الیکشن وشي یا دغه وشي نو بیا نه هغه کسان ښکارېږي یا که څوک یکه دوکه راځي زموږ دواګانو له، نو موږ هغو ته خوشحاله یو. خو هغه کار چې کوم دی نو هغه په یوسی نصرت خیل کې که موږ وګورو نو نه زموږ روټونه شته، نه سکول شته، نه اسپتال شته. صاحب، موږ د سوشل میډیا د استعمال چې کله شروع کړی دی نو موږ په دې خبره باندې زور کوو چې یاره تاسو په دوا باندې یا په الیکشن په وخت کې چې روډ راشي په هغې باندې تاسو ووټ مه ورکوئ. خو زه د خپل د یوسی نصرت خیل د عوام تومریان یم چې یو سړی دواله راشي یا د سره په اختر کې میلاو شي یا د سره جوخته ګړه بړه وکړي نو دا خلک هغه له ووټ ورکوي. نا چې په کار دا ده چې موږ د هغه خپلو واکدارانو لا کوم چې موږ یې سملو ته رسولي دي، موږ د هغو احتساب وکړو، موږ دې تپوس وکړو چې کله زموږ سره زموږ مشران میلاو شي او زموږ ځوانان ورسره سیلفیانې وباسي نو زما خیال له مقصد نه پوره کیږي. چې کله زموږ ایم پی اے صاحب، ایم این اے صاحب هغه موږ اسمبلۍ ته ورسو، بیا د هغه کار دی چې هغه زموږ د قام آواز پورته کړي. نه چې هغه موږ له دواله راشي، زموږ د هغه دوا ته ضرورت نشته، زموږ د هغه جوغ سلام ته ضرورت نشته، زموږ د هغه سیلفۍ ته ضرورت نشته. زه ډېر زیات په خوشحالۍ انداز باندې دا خبره کوم چې تیر دوه کالونه زموږ ځوانان ماشاءالله ډېر زیات اکټیو په دې خبره باندې چې اول روټ او بیا ووټ. نو د الیکشن ورځې چې کله رانژدې شي دوی د هغه نارې دبولو دپاره مختلف کلو ته دوه ګاډي رولېږي یا یو ګاډي رولېږي. بیا چې کله الیکشن ډیټ اناؤنس شي یا چې الیکشن وشي نو بیا هغه ګاډي واپس لاړ شي او دغه خلکو لاس سترګې تورې کړي. نو یو ځل بیا زه ستاسو په پلیټفارم باندې دغه ځوانانو ته دغه د یوسی نصرت خیل چې څومره سیمه کې خلک ته دغه دغه میسج ورکوم چې منګه د 560 کلونه کم ووټ چې ورکو یا چې زمنګ دغه سیمه نه کم خلک واکداران جوړیږي نو په کار در چې د روډونه د سکولونه دا کارونه زمنګ شل 15 کاله مخکې شوی. خو به حال زمنګ کمزوریانه دي بیا هم زه یو ځل بیا د درخواست کوم چې 8 فبراير را روانه ده، یو الیکشن دی، اوس بیا چرته په اسمبلۍ، اوس بیا چرته په دوا په پټو باندې ووټ ورنه کوي. خپل چې کوم واکدار دی هغه تپوس ته وکړي، دغه معلومات وکړي. ها خیاط خان، دا هم راته وایه چې اوس که موږ وګورو نو ډېر کسان دي، نو په هغې کې امیدوار تاسو څه وایي چې څوک وټاکلی شي د یوسی نصرت خیل په دغه باندې؟ ډېره مننه مخلص صاحب، ډېر زیات ضروري او مهم سوال دی وکړو. زمنګا په یوسی نصرت خیلو خصوصا په شانګله کې خلک زیات تر په بادرای باندې په برادرۍ په یارۍ دوستۍ په دې باندې ووټ غواړي. بیا لاسټ زمنګا چې ایم پی اے صاحب جناب فیصل زیب صاحب، بل طرف ته شوکت یوسفزی صاحب، د هغو دا نعره وه چې موږ د دې سیمې خلک یو، موږ د دې علاقې خلک یو، موږ د چغرزو یو، موږ اسمبلۍ ته ورسوئ. نو زمنګا ژوند په دې ښار کراچۍ کې دی، زه وایم چې یاره هغه سړی تاسو یو ځلې بیا وای ګورئ که کار یې کړی ووټ ول ورکوي، او که کار یې نه کړی نو بیا په هغه زړو دوایانو باندې چې دی بیا نوي مریضان نه ښکېږي. نو زه یم چې ضرورت د هغه چا دی چې هغه ته په خپله مسلي زموږ امیدوار هغه سړی په کار دی چې هغه د زموږ د سیمې هغه داسې سړی چې هغه موږ له کلاو آواز کولی شي، هغه د پالټۍ دپاره، هغه خپل د ورورولۍ دپاره، خپل د کرپشن دپاره زموږ دغه ووټ استعمال نه کړي چې اسمبلۍ ته تلی شي او زموږ آواز اوچتولی شي. نو مهم او ضروري خبره دا ده چې ووټ موږ غله ورکو. زه بیا هم دا خبره کوم چې زه نه د فیصل زیب په حق کې یم، نه د داسې سدید صاحب په حق کې یم، نه زه د امیر مقام صاحب په حق کې یم، زه نه دغه زړو خلکو په حق کې بالکل نه یم. خو دغه شنګلې خلکو ته، دغه یوسی خلکو ته دغه یو پیغام ورکوم چې تاسو یې سملو ته لیږلي یو، که تاسو تې که ستاسو کور ته روډ درغلی، که ستاسو مسلې حل شي، تاسو چې کومې د 2018 نه پیله کومې مسائلې وي که هغه حل شي نو بیا خو ټیک ته دغه زموږ امیدواران بهتر دي، او که نه حل شي نو بیا چې دی که تاسو بیا هغه خلکو له ووټ ورکوئ او بیا ورته درخواست کوئ او بیا یې سملو ته لګئ، نو زه یم چې بیا به ستاسو دپاره دا فضوله وي. حیات خان، دا راته هم وایي چې یا روډ راځي یا څه کار هم کېږي، نو زموږ دغه 15-16 زره کلی دی لا زیات پی زه یم، نو د دغه قام نه چې دا چندی کېږي نو که دا کار خو زموږ نه دی یا د چندو کار خو نه دی، که موږ یا په چنده باندې یا روډ راولو یا سکول جوړو یا اسپتال جوړو، نو زه خو یم دا به مخکې موږ کړو. نو په دغه
دغه باندې به تاسو څه وایي؟ ډېره مننه مخلص صاحب. مهمه او ضروري خبره دا ده چې زمونږ په یوسی نصرت خیل کې هر سړی چې د غوزان له سیاسي پیر کتل لی چې د چا سیاسي پیر د چا فیصل زیب دی د چا شوکت یوسف زید دی د چا سدید دی د چا مقام صاحب دی دا د او پیران دی او د مریدی کوي او د زمونږ د تبعی د ټولو نغټ علامت دی. نو زموږ چې مهمه او ضروري خبره دا ده چې که فیصل زیب صاحب کار کوي که سدید صاحب کار کوي د غو پارټي د او پارټي کار اناوس کی بیا د اغه فند جاری شي بیا په کار در چې د اغه چوکیدار د هر څو د پالټي خو الته زمونږ د علاقې چې کم خلک زمونږ چې کم مشران نو او په دغه خبره باندې چیر په ما 1500 راځي په ما 200 راځي په ما 1000 روپۍ راځي نو دا خو په تا باندې 1000 یا 1500 راځي خو بازنیم غریبانان خلک بګیدا سي چې دغه د 1500 او 1000 موزنی او کریډیټ چې د غټول پالټي علي نو زه دا پیغام ورکوم چې تر تاسو پالټي روټ جوړی نو بیا په کار دی چې هغه کم سکم دغه د چوکیدار دغه د خرچي دا چې دا هم هغه برداشت کی چې پورا معمولی شان روټ جوړ کی او دغه دومره غټ کریډیټ اخلي او پیسې چې د عوام جمع کړي نو په کار دی چې دغه چاندو دغه لانجی کنجی چې دی دین اخلاص شي او یو سړی که روټ جوړی او بیا د دین علاوه ډیره زیاته ضروري خبر دا دی نسیم سیم ناسې دی هم خبرو کې زمونږ په دې شانګله کې اکثر دا مسئله کېږي چې روټ راشي زمونږ د کلي خلک چې دی هغه لار نه ورکوي نو دا هم یو غټه ضروري خبره ده. هره خبره مونږ که په سیاسي واکدارانو باندې یا په حکومتي ادارو باندې تړو نو دا هم غلطه ده. زمونږ د کلیوالو دغه غلطیانې چې دي دا هم د دې مخنیوي پکار دی چې چېرته 50 کال یا 60 کال وروسته روټ راشي او په هغې کې هم زمونږ خلک لارې بندوي نو دا غوتم د درخواست چې یاره تاسو پکې دغه رکاوټ مه جوړوئ. ډېر مننه.